اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زمانه مخواجه شکل الله ده او ان شاء الله نن به موږ ډیسکس کوو اس آی یونټس. زموږ چې کوم نن ټاپک دی دا غوډه اس آی یونټس. نو راځو سٹارټلو د اس آی چې اس آی یونټس څه ویل کیږي. د اس آی اول موږ مطلب پیژنو چې اس آی وای څه. نو سمپل په انګلیش فارم کې موږ دې ته وایو چې دا سره سیستم انټرنیشنل. Was the system international sessions there? No, the 1960 نمخ کې په دې دنیا کې مختلف systems of units استعمال دل چې هغه اوس هم استعمالېږي. خو د 1960 نمخ کې په هر علاقه کې چې کوم دی هغه به مخصوص علاقه کې به خپل systems استعمال دل. س systems examples در کوم لکه CGS system سنټیمټر ګرام سیکنډ، FPS system فوټ پاوند سیکنډ، دغه شانتي MKS system زموږ سره مختلف systems به استعمالیدل دا څه لپاره تجارت لپاره، مختلف ساينټیفیک ریسرچ لپاره یا مختلف نور هم چې کومګه سره ټریډینګ دا به کوو په مختلف ممالک کې به کېدو هغه لپاره به systems استعمالیدل. نو فرض کا په یو ځای کې یو ملک ته هغه یو سیستم استعمالي او یو بل ملک ته هغه بل سیستم استعمالي او that one is you د چې کوم د کنټری چې کوم د یو بل سره انټریکشن کوي، د تجارت کوي یا بل څه بزنس کوي او د دې بزنس لپاره چې کوم د سیستم اف یونټس هیلپ پکار شو، مدد پکار شو. نو د کوم سیستم استعمالي په دې کې کم دی ډیر زیات ډیفیکلټیز براتل ساينټیست هم او مختلف نور بزنسمنز یا مختلف نور بزنسونو کې مختلف نور انټریکشنز کې به ډیر زیات ډیفیکلټیز راتل. نو دې ډیفیکلټي د ختمېدو لپاره په 1960 کې د دنیا غړ ساينټیست راځي شو په پیرس کې او دو یو سیستم متعارف کو چې هغه سیستم کلا د نمبر کو اس آی سیستم. Was the SI system this is system دی چې نوم نه پته لګي چې سیستم انټرنیشنل چې دا به د سیستم اف یونټي چې دا په پوره دنیا کې سي اپلیکیبل په پوره دنیا کې به داسې قابل قبول. نو دغه کوم خبر چې ته مو کړی دا ماده خالي کړی دي جزل د ایکسپلینو چې SI مطلب دی means system international. In 1960 a group of scientists from all over the world gathered in Paris. Paris زموږ سره فرانس چې کوم دی کیپټل دلته کې راځي شو and introduce a system of units. A system of units introduce کو which is applicable globally چې زموږ سره په دنیا کې سو قابل قبول په پوره دنیا کې کوم دی acceptable او هر ځای کې د موږ څه استعمالول شو. was the SI system چې کوم units دي نو دا کم units دي نو هغه زموږ سره موجود دي کم چې موږ بیس فزیکل کوانټیټیز ویلیو ډرایو فزیکل کوانټیټیز ویلیو دغه کوانټیټیز لا دوی یو خاص قسم یونټ ورکړی دی، خاص قسم سټانډرډ ورکړی دی چې هغه سیستم اف یونټس موږ سره وایو اس آی یونټس وایو. نو موږ وایو چې د سیستم اف یونټس کنسیسټ اف بیس یونټس اینڈ ډرایوډ یونټس چې کوم لاندې څخه ایکسپلین کړی دي نو which are given below. اوس راځو دوه چې کوم دی بیس یونټس ته ویل کیږي، ډرایوډ یونټس ته ویل کیږي دا په ترتیب سره ایکسپلین او راځو بیس یونټس لا. نو سمپل د بیس یونټس ډیفینیشن دي څه ولګي چې زموږ سره د بیس فزیکل کوانټیټیز کوم چې موږ په پریویس لیکچر کې په ډیټیل سره ډیسکس کړی دي نو موږ وایو چې د بیس فزیکل کوانټیټیز کوم دي د هغه چې کوم یونټس دي هغه څه ویل کیږي، هغه ته ویل کیږي بیس یونټس. نو موږ وایو چې د یونټ اف بیس فزیکل کوانټیټیز آر کالډ بیس یونټس. was the base physical quantities چې کوم یونټس دي دا کم دي نو راځو دا ایکسپلین. نو ما دا ویل چې the following table shows the base quantities and their SI units. دا ټیبل چې کوم دی دا ماته base physical quantities represent کوي او د دې چې کوم SI units دي هغه represent کوي. نو راځو د دې ایکسپلینیشن کوم. لاندې چې کوم base physical quantity دا هغه ته ویل length مطلب اوږدوالی. اوس دا length چې کوم دی په زموږ سره مخه ته په کیلکولیشنز کې په دې کې په کار راځي نو په څه کې به د موږ ریپرزینټ کوو په L باندې، په څه کې به د ریپرزینټ کیږي په X باندې، څه کې په R ریپرزینټ کیږي، په ځینې کې د چې کوم دی په S ریپرزینټ کیږي. نو دې مختلف ریپرزینټیشنز دي نو ځکه د په سمبلز کې ډېر شی ورډز موجود دي. د دې لینک چې کوم SI یونټس دي د لینک ډېر شی یونټس دي. په CGS سیستم کې جدا یونټ دی، MKS سیستم کې جدا یونټ دی، FPS سیستم کې جدا یونټ موجود دی. خو په SI کې سیستم انټرنیشنل کې د چې کوم یونټ دی هغه ته موږ وایو میټر. چې کوم نن سبا چې کوم دی کپڑے وال چې کوم دی استعمالي یا نور هم زموږ سره د کوم دی یوزز موجود دي نو د SI یونټ سره میټر دی او سمبل سره M.
اوس دا سیمبل د څه پر استعمالیږي نو دا مخکې چې کوم کله موږ نیومیریکلز کوو چپټر سیکنډ کې په ډیټیل سره دا چې کوم دی را روان سیکنډ زموږ سره دی ماس د آبجیکټ ماس چې کوم دی دا زموږ سره څه دی دا زموږ سره فزیکل کوانټیټي وه او دا ماس چې کوم دی د سیمبل سره ایم چې کله ماس راشي د موږ ډینوټ کول غواړو په سیمبل باندې نو هغه سمال ایم دی دغه شان د ماس ملټیپل یونټس دي ډېر شي یونټس دي او چې کوم اس آی یونټس دی هغه ته موږ کیلوګرام او سیمبل سره کېجی تاسو بلې تل اکثر زموږ سره په دې تل باندې کم غټي دوه هغه کې کېجی لیکلې دا زموږ سره اس آی یونټ دی 1 کېجی 2 کېجی 3 کېجی او اکثر موږ خپل وزن چې ګورو 50 کېجی 70 کېجی دا زموږ سره ټول ماس ته اس آی یونټس کې دا موږ استعمالو تل چې زموږ سره کم راځي هغه د ټایم وخت دا هم یو بیس فزیکل کوانټیټي دا د سیمبل لټي او د چې کوم اس آی یونټ ته هغه د سیکنډ تاسو ګورئ ټایم نو یونټ سمشتي اور دی دغه شان زموږ سره منټ دی خو اس آی یونټ چې کوم د ټایم دی هغه سره سیکنډ او سیمبل سره اس تھرد چې زموږ سره فورث چې کوم زموږ سره راځي فزیکل کوانټیټي بیس فزیکل کوانټیټي هغه د ټمپریچر ریپرزینټ کیږي سیمبل دی ټي او د یونټ سره کیلوین او سیمبل سره کې دغه شان دی الکتریک کرنٹ هم زموږ سره یو بیس فزیکل کوانټیټي دا چې سیمبل کیپیټل آی یا سمال آی دی او یونټ دی امپیر او ریپرزینټ سیمبل سره ا سیمبل ا دی دغه شانتي فifth چې زموږ دا 6 نمبر زموږ سره کوم راځي هغه ته ویل کېږي لومینس انټنسټي د روشنايي شدت د روشنايي طاقت دي ته موږ سره وایو لومینس انټنسټي د د چې کوم سیمبل هم کیپیټل آی دی یونټ چې کوم راځي هغه کینډلا دی او سیمبل چې کوم راځي هغه سی دغه شانتي لاست کوم بیس فزیکل کوانټیټي دا هغه د اماونٹ اف سبسټانس د اماونٹ اف سبسټانس کوم دی زیاتره کیمستري سایډز کې استعمالي فزیکس سایډز کې استعمالي شي د چې کوم سیمبل له هغه د سمال ان او د چې کوم بیس یونټ دی هغه د مول او سیمبل سره ام او ان نو دا زموږ سره بیس فزیکل کوانټیټي چې هغه موږ د بیس یونټس او بیس فزیکل کوانټیټیز هغه موږ په ډیټیل سره ډیسکس کوو اوس موږ راځو ډیرایوډ یونټس نو ډیرایوډ یونټس ته ویل کېږي نو سمپل آسان ډیفینیشن دا دی چې د ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز چې کوم یونټ دی هغه څه ډیرایوډ یونټس already موږ پریویس لیکچر کې هغه ډیسکس کړی چې ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز څه ته ویل کېږي هغه کوانټیټیز چې د بیس کوانټیټیز نه موږ ته ملاوي نو موږ وایو چې د یونټ اف ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز آر کالډ ډیرایوډ یونټس د ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز چې کوم یونټس هغه ته موږ څه وایو هغه ته موږ وایو ډیرایوډ یونټس څنګه چې زموږ سره بیس یونټس دي بیس یونټ زموږ سره لیمیټډ دي 7 ان نمبرز خو ډیرایوډ یونټس ډیر زیات دي ما تاسو ویلو چې دا انفینټ دي فردر ریسرچ کې کوم دي نو ډیرایوډ یونټ زموږ سره راځي نو موږ ځکه ماده خو لیکلې دي چې فالوینګ ټیبل شوز some derived quantities and their SI units دلته من some ځکه لیکلې دي چې یو څو derived physical quantities او دا غي یونټس باندې لیکلي دغه derived quantities ډیر زیات صحیح شو دا ټول لیکل پدې کې ناممکن دي نو ماته یو څو راغست نو derived physical quantities کې ما یو راغسته ایریا چې کوم دي زموږ سره سي دی object length او دا غي weight وګدواله او پلنواله ډیر ریپرزینټ کیږي د سیمبل سره a او د چې کوم یونټ ته هغه سره سکوير میټر ته ملي کیږي یا میټر سکوير ته ملي کیږي او چې کوم سیمبل له نو هغه د m سکوير صحیح شو دغه شان سیکنډ زموږ سره راځي ویلاسټي سیشنز دی نو دا په چپټر سیکنډ کې روان دي په ډیټیل سره به کې ان شاء الله سره ډیسکس کوو د سیمبل له v او برابر سي a روپی دغه شان د چې کوم ډیرایوډ یونټ ته نو هغه زموږ سره د میټر پر سیکنډ سیمبل سره m سلیش سیکنډ صحیح شو بل زموږ سره چې کوم ډیرایوډ کوانټیټي دا هغه د فورس سیمبل له f او د چې کوم یونټ ته هغه ته نیوټن او یا څه د سیمبل د کیپټل n خدا نیوټن په خپل زموږ سره څه برابر دی برابر دی د کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکوير دا کوم سیمبل چې مالک له دی kg مطلب کیلوګرام m مطلب میټر او پر سیکنډ سکوير صحیح شو دا څنګه راځي دا په چپټر 3 کې موږ په ډیټیل سره وایو لاست کوم ما د ډیرایوډ فزیکل کوانټیټي کوم یونټ راوسه کوم فزیکل کوانټیټي ډیرایوډ فزیکل کوانټیټي راوسه دا غره انرژي چې کوم دی یا په ای ریپرزینټ کیږي یا په یو ریپرزینټ کیږي د دې چې کوم سیم دا ډیرایوډ یونټ څه هغه ته جول صحیح شو او په کیپټل جی ریپرزینټ کیږي او د ځان ډیرایوډ یونټ ته نو د سره بیس کوانټیټیز برابر کړي نو هغه برابر دی کیلوګرام میټر سکوير پر سیکنډ سکوير
نو دا زموږ سره نننی ټاپک و د ایس آی یونټس باره کې چې ایس آی یونټس څه شی دی. لږ ډېر موږ هسټري وی چې د ایس آی یونټس کوم ځای نه راغلی. بیا موږ ایس آی یونټس کې چې کوم کوانټیټیز موجود دي، کوم یونټس موجود دي، بیس یونټس او ډیرایوډ یونټس موږ ډسکس کړل. که دې باوجود هم تاسو په ذهن کې څه قسم کوېسچن نو تاسو زمانه کولی شئ کمنټ باکس کې، او ان شاء الله ملاقات وکړي په نوې ویډیو کې. السلام علیکم.